أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ينادونهم ألم نكن معكم ذکر بیان د منافقینو ده. دا منافقین با مومنانو ته چغو باسی علم نکم معکم آیا نو منگا استاسو سره ملګری. یا دویم معنی علماء کئی علم نکم معکم یعنی علم نصلی معکم آیا منگ ستاسو سره منزون یوزی ندی کھڑی. نو مومنان بہتا جواب کیوئی چی بلا ولینا، لیکن یو خبر ادا فتنتم انفسکم او یقیناً تاسو دوکا کڑوئی الغرور لوی دوکا باز. نو زکا قرآن کریم ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم ینادونہم آواز باقی دوئی مومنانو تا. دا مومنانو تا بریکٹ کیوں نہیں کہا اسی لفظی معنی سدا آواز باو کی دوئی چاہتا مومنانو تا سب ورطوئی علم نکم معکم آیا نو منگا انستاسو سارا منگستاسو سمرگری نو ولی منگ کلمہ نویو لا الہ الا اللہ. یا بعضی معنی کئی علم نکم معکم علم نصلی معکم آیا نو منگا مسکو انکی استاسو سارا منگستاسو سرموز ندے کرے اپا یو جماعت کی با یو سب کی نو لاڑا تاسو منگ نپی جانے اگورا دمرا سڑے سترگی ناشنا کئی خواہ ہاں والم سترگی دمرا ناشنا کئی نا ہوگی بھئی صاحب. نو مومنان بولا سے جواب ورکی قالو ابوئی مومنان بلا ولنا ولیکنکم لیکن تاسو فتنتم انفسکم گمراہ کریو زانونا اخپل. دا یو معنی دا فتنتم چی گمراہ کریو زانونا اخپل. خو خطیب شربینی سے چکم معنی کی زبردست معنی دا اگوی ولیکنکم لیکن تاسو فتنتم حلاک کریو زانونا اخپل پا نفاق او پا کفر سارا پا نفاق او کفر سارا. انفسکم یعنی نفوسکم فتنتم یعنی احلقتم نفوسکم اے بالنفاق والکفر از خطیب شربینی تاسو اے حلاکڑی زانون اخپل پس سارا پا نفاق سارا پس سارا پا کفر سارا. نو زکایزے ہوئی وَتَرَبَّسْتُمْ او انتظار انکو تاسو دا حوادثو دا زمانو پا پیغمبر باندی. تاسوی چیر پریده پا پیغمبر سحادی سراشی گن غٹ خون بو دا حوادث انتظار تاسو کو. وَتَرَبَّسْتُمْ او انتظار انکو تاسو دا حادثو دا زمانی پا پیغمبر باندی یا پا مومنانو باندی. تاسو پا دغا انتظار کے وچی کلبا پا پیغمبر سحادی سرازی یا کلبا پا دی مومنانو باندی سحادی سرازی. او یقیناً دا ناجوڑا نہیں دا منافقت دا ناجوڑا دے وسم پا دے انتظاری خواہ. شیخ غلام حبیب صاحب دی اللہ پا قبر رحمتونو لیگی آگئی زمانگا اشتیدنو چو خودے پاک دا مرگ نا بچ کرو گاڑے دا برن راغل کتا خودے منگ بچ کرو. آگا شیشہ کی منگ روغ کلیو گا نا اللہ چو سوک بچ کول راولی نو آگا شیشہ والا دا غکر پاکی کی دوی روغ راخو کلا دی چا بچوش اوی چیرہ دا پلان کی وینا سڑا مر لے
وینه ژوندې وی زمانه دام سه سټیډن دی چې سړی پکې ژوندې پاتې شي داسې بېمانه پکې هم شته چا به وایي که نه چېرې د شیخ صاحب سټیډن وشو لکه مړ دی که وینه ژوندی دی الحمدلله وي زمانه دام سه سټیډن دی داسې بېمانه دی نو ځکه یې وایي دا بعض یو نیم اوس هم په دې ناجوړتۍ کې مبتلا دی که نه که ته وایې هلکه داسې نه مړه ته وایې نه داسې نه داسې وي زمانه دام څه دي نو زر به دې دا دغه وکړي نو ځکه یې وایي وتربصتم او انتظار کوو تاسو د حوادثو په پیغمبر باندې یا په مؤمنانو باندې ورتبتم او شک او تاسو او شک مو کو شک او یقینا دا شک نه دی دا لوی بیکاره بیماری ده دا دومره بیکاره بیماری ده کنه چې هغه نور پرېږي ده بیا که ستا کور والا او ستا بچې یو ځای ناست دي که نه ته په هغوی هم شک کوې دا دومره بیکاره بیماري ده دعا کوئ چې الله دې دې بیمارۍ نه موږ وساتي یقین وساتئ قرآن مخې ته پروت دی دا ډېره بیکاره بیماري ده او دا شک نو درجو ته ګوره نو اول شک راځي نو بیا ورپسې رو جدال راځي بیا رو جګړه داسې رو مور جباریت دا رو راځي که نه په دې ترتیب روان نو ځکه یې وایي ورتبتم او شک او تاسو او دوکه کړوئ تاسو الامانیو امیدونو هغه امیدونه خو توبه وباسه دومره لوی امیدونه پل بل کی خبر نه امیدونه د دومره دي کنه سړی حیران شي او خپه کېږئ ما په دې کې موږ ټول اخته یو ویل مو ده هغه د شیخ چلی هغه لطیفه خو ویل ده که نه یو سړي سره چېرته شملو ډک هغه کټوی وي خمان وه ټیمان وغیره هر څه ویره څوک شته چې دا راسره ویسي شیخ چلی زه وړم وي څو پیسې به راکړی وي دسې که چارنې داسې ورته یاد کړي دوی صحیح ده یو په سر کې خو یو ترخت اړم که په سوچونو کې روان دی په دې پیسه به زه چرګه واخلم چرګه به بیا هګۍ واچي هګۍ نه بیا بچي راچي ادا یو الهي بلا یې جوړه کړه که نه الهي بلا او زه به ناست یم په جومات کې دې کې به زما نوسې راشي چې بابا تا ته کور کنارې وي ډوډۍ تیاره ده زه به ورته دا سر داسې کړم نو چې سر وولو سره کټوۍ لاړه کته ولګېده کټوۍ کته ولګېده سړي ته وه غرق شي روغ خون دی لاله کټوۍ دی لاله هغې وه ستا کټوۍ باندې دی خدای تندر زما د روغه خونه دې چپه کړه په خونه دې لاله چپه واغله ته د کټوۍ غم جارې زما خونه دې غم نشته ما خو په دې کې ځنې ودونه وکړه نوسي مې پکې راله انګین دې مې رالی زه په دغه امیدونو من خراب کړو یقین وساتئ دا امیدونه نه دي من په دغه امیدونو کې دې کې اعلان وشي حضرات فلان کې د دنیا نه لاړ فلان کې ټیم به جنازه ځه پاتې دنیا ده الله پاتې دنیا ده دا پوره دنیا نه ده نیمګړې دنیا ده خو موږ دا امیدونه نه دي یقین وساتئ عوام خو عوام دی د خواصو پکې چې کوم امیدونه توبه وباسه نو حد پہ تمام دے خو اللہ پاک دی پا منگ ٹولو رحمو کی زبا خالی دم روئے حتی تردی پوری جاء امر اللہ چراغ حکم دا اللہ یومانا یا دویم امانا حتی تردی پوری جاء راغ فیصلہ دا اللہ علیکم بالموت پتاسو باندی دا مرگ علیکم بالموت پتا سو باندې د مرګ تلا پتا موي چې یره داسي الله اسرائیل ویجی الله بلال شراوړته سړه دی امیدونو خو دې نور دې تور رسول شرا واخلتنا راوړتنا نور خبره ختمه صحیح ده جی
وغرکم او دوکا کڑو ایتاسو باللہ پتوحید دا اللہ باندے الغرور دوکا باز الغرور دوکا باز اے بیا گو رکھا فلیوما پس ننرعز یا فلیوما پس پدغ انسانت پس پدغ وقع لا یؤخذو وابا نغستینشی منکم ستاسونا فدیہ سفدیہ وغیرہ ولا من الذین او نا دا آغا کسانونا کفرون چی کفر اکڑی دی منافقہ کتوائی زبا فدیہ ورکم کنا ازان بخلاص کما اللہ ویدہ سے پاکستان نہ دے وا چی تب ازان خلاص کی دا زما عدالت تے دا سا پاکستان نہ دے چی بیٹ ورکا چی سکای کوا چی کم ارامی توب کای کوا دا سی ندا نو زکای زی ہوئی فالیوما پس ننرعز لا یؤخذو وابا نغستینشی منکم ستاسونا فدیہ ولا من الذین او نا دا آغا کسانونا کفرون چی کفر انکڑے دے مأواکم النار زیستاسو اور دے ہی مولاکم مولا بمانا ہے دیدانا چی مددگار مولا بمانا اولادے الیق سیدہ ہی مولاکم یعنی ہی مولاکم ہی اولاکم دغا ستاسو دیر لائق دے دغا ستاسو دیر لائق دے خواہ مولا بمانا اولا سیدہ جی اولا بمانا الیق دیر لائق تاسو دا دی لائق ہے دانا جی مولا بمانا دوست مولا بمانا معاوینا نانا اے جی مولا بمانا اولاد اولا بمانا الیق تاسو دا دی قابل یہ قابل اگر اردو علوی کنا لاتوں کے بوت باتوں سے نہیں سمجھتے صحیح ہے جی نزک آئیزے ہوئی وَبِئْسَ الْمَصِيرَ او بزع دے دوا پسائیہا عالم یعنی آیا ندئی یا دویم انداز عالم یعنی للذین صد آیا ندئی دا خبرہ للذین دا پارا دا آغا کسانو علم یعنی آیا ندی خبر شوی آیا ندا خبر کافی اے دا پارا دا آغا کسانو آمنو یا آیا وقت ندے راغلے دا مانم کولیش چکتم مانا تا ثانی زیر تیو مانا بلکوما علم یعنی للذین سوق ند راغل دا دی خبری دا پارا دا آغا کسانو آمنو چی ایمان راوڑی ان تخشع چی پیر آشی زن آددوی لی ذکر اللہ دا پارا دا ذکر دا اللہ تھا آغا فضیل یادوا کنا مشہور چی کلا ڈاکے پنیت روا یو زنانہ لی گیا دا تلاوت کی دایات ہوئی اگئی بلا بلا بس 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 دکھ کافی دے صحیح لگا نا واقعہ گانا خطا سواو رہے او یقیناً چی کم دا چی تصوف والدی اگوی دا واقعات دیر بیانی صحیح دا او دا تا اس تا بیادی دا سی بیادی چی شڑ شد بیادی تا نو بینا کول اس ضرورت تے خو خالی دم رہا تویم اے مانے تا واقع دا علم یعنی للذین علم یعنی سوق ند راغل دا دی خبری للذین دا پارا دا آغا کسانو آمنو چی ایمان راوڑی دسا چی پیر آنشی زرن آددوی لی ذکر اللہ دا پارا دا ذکر دا اللہ تھا دا ذکر دا اللہ نا مراد کتاب اللہ صحیح دا جی لی ذکر اللہ نوی ذکر سدے دا اللہ کتاب دا نور ذکر نے انکار نہ کونا او دا یا ساتا خلوی ذکر دا اللہ کتاب چی دا اللہ کتاب دا دزڑا نرم نشو وما او دا پارا دا غانسا ندالا
چې نازل شوه دے من الحق دا حقنا ولا یکونو او نکیږي کالذین پشان دا آغا کسانو اوتل کتابا چې ورکړې شوه دے ورتا فهم دا کتاب من قبل پخوا اوتل کتاب وڈ مولویا شیخ القرآن دا پینڈے بوی کنا شیخ غلام حبیب صاحب رحمه اللہ اگر با شیخ غلام حبیب صاحب دا پینڈے شیخ القرآن پا حوالی اسرا بوی یا بوی اوتل کتاب وڈ مولوی وڈ مولوی ہاں او چیچار تراشی اوتو نصیبا ملل کتاب یہ مروانڈے ورکوٹی مولیان ورکوٹی اب زر خبری کوئی وڈ بلاگان وڈ سامائی او اوتو نصیبا کتاب ورکوٹی مولیانا نوزکائی دے ہوئی من قبل اوتل کتاب فهم دا کتاب من قبل مکی فطال علیہم الامد پس اگدش پدوی باندے مودا دا محلت امد مانا مودا دا محلت یا محلت دا عذاب فقصد قلوبهم فسخشوا زنا ددویها وکثیر منهم او دیر ددوینا فاسقون نافرمانی کونکیو سو نافرمانی کونکی اعلموا پوشا ان اللہ یقینا اللہ کریم یحیی الارض جوند کئی ازما کا آباد ازما کا بعد موتها پس دا بنجر والی داغینا اے دزمکی احیاء صدا داغی آباد والے دزمکی جوان داغی آباد والے دے او دزمکی مرد داغی شڑوالے دے بنجر والے دے نو تو گوری نا اللہ دا بنجر ازمکا آباد اچھی نو دائی جوان دے اکڑا کنا اے اللہ آباد ازمکا بنجر کی نو مڑا اکڑا کنا نو زکائزے ہوئی ان اللہ یقینا اللہ کریم یحیی الارض جوندے کئیزما کا بعد موتها پس دا بنجر والی داغینا تحقیق واضح بیانو منگا دا پار استاسو الآیات آیتنا دلائل لعلکم تاکلون دا دید پارا چی دا عقل کار واخلائی اسنا کار واخلائی دا عقل ویدا کی دی شینا چی منگ دا عقل کار واخلو دا منگ کار سدے چی منگ دا عقل کار اخلو ولی دا ختمو اچی دا ختم چی نمی خوب منگ لیونیو منگ دا نہیں استعمالو دا با پراتی او یقیناً زیمہ ٹولو کی قضیات استعمال چی دی چنگ پنگ والا با استعمال چی دا چائنا والا دا سڑی الواد دینا زیم دا کوپڑے با تشی پراتی مازگونا با بلکل زمان دا پختنو آگا بلکل دا سی بای چی دا با پیک ہوئی اللہ کا بلکل ندی استعمال شوی یاد بس لگ دیر استعمال کرے تو خوب یا خیال کر لے کہ خرابی کی بیا خیال چنگ پنگ والا با پکڑ دا خوی دا نمونوم دیر ناشنا دی چنگ پنگ ینگ پنگا چی خود پلیٹ ارتاوی کی ٹنگ ٹنگ دا غوی نمشو اللہ دے رحمو کی دا دنیا دا سی با زمکا باندے پا سندونو کی دا سی سموردار بایینا چی دا دا موردار بچی خورینا سڑے حیران شی خو یو کار دے یخ و بار آمیان نس کی تولا یخ و بو بوتل ورکا زمان یو مرگر آغی منگا والا یخ رواغا سی گاڑی اوف گاڑی دروازی نے بار دا بوتل دا سونی وی چی گرمی کو بیائی اس کو ہمان وی چی تو بو بس من دی سلوہ والا سکو دا گڑی رہا دا لعلکم تاکلون دا دید پارا چی دا عقل کاروان خلائی اے گورا وسخا اے لغو نے خیال کوا یقیناً صدقہ کون کی نارینا او صدقہ کون کی زنانا سیدہ جی لازمی خبر دا سنگا چی نارینا دا دین اسلام لپارا قربانی دی دا سی دا زنانوم دا دین اسلام لپارا قربانی تاریخ راچوت کا دا دین اسلام چی سنگا نارینو قربانی ورکر لی دا سی دا زنانوم قربانی دی سنگا چی نارینو دیل پارا اے شاعت ندی پاتی شوی دا سی زنانوم شاعت ندی پاتی شوی
تلار شه که نارینو ځانونه قربان کړلی دې زنانو خپل بچیان قربان کړلی د غذا په موقع باندې د غېږې ماشوم راوړي مجاهدینو له وی دا واخلی وي دې سره به څه کوو وي موږ ته پته ده موږ سره نور څه نشته دی په خپله تلی نه شو دغه بچی دی زمونږ دا د ډال په طور استعمال کوي چې تاسو له څوک توره را پرېږدي زما دا بچی ورته مخې ته کوه چې په ده لګي په تا ونه لګي تاسې قرباني به څوک ورکړي دا خپل د کونسو نه د ویښتو نه مزي جوړ کړي دي پړي مجاهدینو له ورکړلي وي دا استعمال کا او زمونږ د دې ځای وي 3000 روپے کیلو لے لو تبا ډیران ته غردم بده ده چې دله ورکم نو زه نور څه نه یم د ویښتو خرڅوله او الی آخرې دا یو شی دی دا هم ستا د بدن یو حصه ده دا حرام دی ناروا څنګه چې ستا د بدن نور اعضا خرڅول حرام دی ناروا دی داسې دا هم حرام دی 3000 روپۍ دي اما ته پې به میلاو شي ته به ځان نه پې به بالۍ واړو ته به دې خوراک الله دې رحم وکړي نن سبا خو ماشاءالله په دې احساس پروګرام کې د زنانو قسمت ویښ شوی دی که نه 14000 رالی 12000 دا ګړز دی الله دې رحم وکړي الله دې رحم یا الله خبره ورانه ده که نه هغوی مولا چې وو ټیم خوشتی که نه لا شیخ القرآن په واقعه بیانوله وي د مینګورې نه وی مولا اوس لښکر را خلاص کړی غټ بانسونه یې داسې کتلې سپینه کپړه دغه کړله لښکر یې روان کړی و اسلام دغه کړو نوم یې ایښی دی لشکر جرار وی مولا مخکې دی خلکو خو اوسګار خیل دي دوی خو خالي ګوري چې په کوم طرف ته تلو لاره میلاوي خلک اوس روان شوی دی او دا روان دي خلق ناری لگی اسلام زندہ باد اسلام زندہ یو نه یو نیم پکې وران غني وی غوی مولا انور وی زندہ باد دا مخ راوړي وی غوی مولا مویا د خلق بیا غلی شي بیا رواني خلق د یو پکې بیا رامي توبې کې وی غوی مولا یو ته د مخ داسې وی مویا غوی مولا مویا تر ثوابې پورې دا لښکر دې را خلاص کړی خو چې پوه شو چې یو پکې بیا وی غوی مولا بره تیک ته خو دغه بانس چې کم جنډې غاړه هغه یې لاس ته کړه دا بله غاړه چې کوم اوزګار هغې باندې تو کړه وی لشکر جرار ډسمس ګوتې پې خلکو پوړې کړه دل بدل ووله لشکر جرار ډسمس نو خدای ته وګورئ خیال کوئ د 12-14 کې هر څه ډسمس نه شي نو خیال کوئ خالد خدای لپاره دا نه یم چې ما اخلی او دا نه یم چې ما اخلی نه ستاسو ته راځي ښه اخلی خو ځان سره څوک بی په طریقه باندې بې پردګي رانولې خپله پرده چېرته خرابه نه کړې ځان سره رور بوځه بچې بوځه نه منع کوم دا نه چې یاره مولیان موږ له دا مولیان داسې نه زه تا نه منع کوم ځین ولاړ شه زما خپل ضمیر نه غواړي که ته ځین ولاړه شي خو ځان سره څوک بوځه رور بوځه خاون بوځه رواره بوځه صحیح ده پردو زمه ده هر څه به خراب کړي حج لپاره سړی د پردي سره حج له نشي تللی ته د 12000 لپاره خپله پردی دې هېر کړی لشکر جرار ډسمس ونه یو زنانه باندې حج فرض دی او چې محرم ورسره نامحرم سره هغه نشي تللی دا څه تپوس وکړه د علماو نه خو ستا د 12000 روپیو لپاره محرم او نامحرم ختم دي خو لشکر جرار دی چې چا سره لاړې خبره ختمه ده نو ځکه یې دی وی واقرض الله او قرض ورکوي الله لا قرض بهتر یضاعف لهم دو چند د دوی دپاره ولهم او د دوی دپاره اجر کریم اجر د عزتمند اجر د ښایسته والذین آغا کسان آمنو چې مؤمنان دي یا ایمان راوړي بالله په توحید د الله باندې او په رسولانو د الله باندې اولئک هم ایز راوړو هم راوړو سورۃ نساء کې ما راوړو اولئک ما التما دې کنه ایز هم دې ولی خبره ته ختمو ما التما دې زکه چې الته ذکر د انبیاو دی نو په انبیاو باندې ایمان راوړو سره نبوت خو نه ملاویږي
خدا غوی هغه معیت مرګرتیا درته ملاویږي دا غوی هغه مرګرتیا درته ملاویږي او ایز ذکر د انبیاو نشته دی ښا نو ایز هم راوړ دا غوی په ایمان راوړو سره تا ته صدیقیت ملاوي دی شي صحیح ده جی نو زکاوی اولائکا دغا کسانا هم دوی دی رشتینیها و شهداء او گوائی کون کی عند ربهم فنیز درب دوی باندی لهم اجرهم دپار دوی اجر دوی دی و نورهم او رنا د ایمان دوی دا والذین او آغا کسانا کفرون چی کفری کرے دے وکذبون بی آیاتنا او نسبت د دروغ کئی زمن آیتنو تا اولائکا دغا کسانا اصحاب الجحیم خاوندان د جہنم دی ملگری د جہنم دی اعلمو انما الحیات الدنیا بلا طریقہ دا انفاق د دنیا حقیقت سره راش ځان ته خبر کلی ونیا لعب ولهو وزینه وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد دا د دنیا حقیقت باقی ان شاء الله سبا